چه دلتا پای اسکل نو آغتی دلتا رووتل پا دی زیتی رووتل اسکلی نشو بیا چه دا مانزا ٹیم بشکنا وی ما بایدارا وی ما بایدارا وی ما تا دا مانزا پا ٹیم کی غک کوای غک چی دا منس ٹیم را گئی تا خدا اللہ دا طرف نا آواز را گئی حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلا حی علی الفلا اللہ وی مانز تراشا کامیابی تراشا تاکھو دیر لویا خبر ہے دیر لویا خبر اول چکم سڑے دا جمعی پورس جمعات ترانن اوزی دا تا دمر اجر میلو شی لکدے چی یو ساروے دا اللہ پلار کی قربانی کی او چی اخیرے را دند شی خودبے ٹیم شی نو ملائک ریجسٹری بندی کی بھی بند کئے بس خودبہ واو رہے اخیری سڑی لے دا چرگی دا اگئی مرا عجر اولی کلشی نو اول لے دا ساروی دا قربانے او بل لے دا چرگی دا اگئی دا صرف دا جمعی دا ورز فرق دا صرف دا جمعی دا منز فرق دے امونز با ازانوشی او چای دوڑای او کارونو کی با مشغولش چکل ازان اول وشی دا غین پس گورے بیا بای شراک اول دا جمعی دا تیارین علاوه پا نور و کارونو که مشغول دل دا گوره مکروح دی جمعات تا دا وقت حاضری کول دا وقت نو بار بار با دا منزه دا پارا بایدارا ولیش ما تا آواز کوای چی دا منزه تیم راش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دم را بیمار دی چی دا منزه تیم شو دو صحابه کرام رالل او تکیئی پی ورواچا والا پا یو یو لاس او پا بل بل لاس او جماعت تروان دے او دا خپی مبارکی کتاب نو نو دا دیسی پزمک را اخکل شوی دیسی او نخی جوڑی کڑی وی پزمک کی خو امام الانبیاء دا جمع منزت حاضری کڑی نن زمونگ دا جمع دا منز حال لے او چی کوی نو پا کم طریقی کو دا منز دا طریقہ ندا دا دا منز طریقہ ندا رن بے حساب برا سر گرے دا منز کی گی گرے دا دیر گران خبر دا دا دیر وزنی خبر دا او چکل امام الانبیاء وفات کی دو تا خبری اخیرہ کلمہ سپری خو دیو اس پر نویل سلام مئینی ما زما ور سر محبت تے یرا خپکے گا مچی تن اخیری کلمہ سوی لیو دی قوم تے سپیغام پری خود چی دا نور دا دنیا نغائب کی دو او پا مدینہ منورہ باندی او خزان راتو نصیوی لیو پا جب ایدا کلمہ وی اسولا اسولا دا منز با احتمام کوئی دا منز با پابندی کوئی منز با نپری دے منز با نپری دے منز با نپری دے وما ملکت ایمانکم او چستاسو دا ماتخ سمر خلق دے دا غیسر با خسلوک کوئی منز با نپری دے